د ننګرهار او د پښتونخوا د هغه ماشومانو حقیقت چې اوس تازه پیدا شوی دی او ویلي دي چې په تورو او شنو چایو سره د وایرس او وبا علاج وکړي، آیا دا حقیقت لري او که دروغ دي؟ دا ټول معلومات په همدې ویډیو کې وګورئ. سلامونه او احترامات قدرمنو او نازولو ملګرو، د خان کلیک په یو نوي او معلوماتي ویډیو کې درته هرکلی وایم. دوستانو، یو تازه خبر چې په فیسبوک باندې ډیر زیات شیر کیږي چې خلک یې په اړه بیلابیل معلومات شریکوي، لکه څنګه چې تاسو ته په سکرین باندې دغه سکرین شاټ ښکاري چې پکې لیکلي دي. ملګرو، همدا اوس مې یو نوی خبر ترلاسه کړ، نه پوهیږم چې رښتیا دي که خلک هسې دروغ وایي. الله په دې ښه پوهیږي. ننګرهار ولایت سرخرود ولسوالۍ کې او بختان کلی کې یو نوی ماشوم پیدا شوی دی او خبرې کړي دي چې مسلمانانو ته ووایا چې تور چې وکړي او ویسکی، چې یو نوی مرض راځي مسلمانان لمنځه وړي. بعد له دې خبرو ماشوم مړ شوی دی. دوستان دې خبر وي. د دې خبرو نه وروسته د پښتونخوا د بنو علاقې یو کس هم یو ویډیو خپره کړې ده چې پکې ویلي دي چې په بنو کې یو ماشوم پیدا شوی دی او ویلي دي چې وبا او وایرس هیڅ هم نشته، خو مسلمانانو ته پکار دي چې استغفار ډیر ډیر ووایي او استغفار سره سره دې شنه چای هم وکړي او ودیسکي، ځکه چې دا د قیامت علامې دي او په دې سره به الله تعالی په مسلمانانو باندې رحم وکړي او دا وایرس به د مسلمانانو لخوا لاړ شي او مسلمانان به په امن کې پاتې شي. قدرمنو دوستانو، اوس مهال موږ د دې خبرونو په اړه باندې هیڅ هم نشو ویلی چې دا رښتیا دي او که دروغ، خو شاید سبا ته یا بله ورځ د دې خبرو معلومات وشي. خو بیا هم که تاسو د بنو یا د ننګرهار یا دې سره نږدې کومې علاقې سره تعلق لرئ او تاسو په دې اړه باندې څه معلومات لرئ، نو مهرباني وکړئ موږ سره په کمنټس کې خامخا شریک کړئ چې موږ هم په ټوله قصه باندې پوه شو. ډیر مننه کوم چې د ویډیو تر اخره مر سره ملتیا وکړه. که غواړئ چې د نړۍ او سیمې له حالاتو مخبر وساتو، مهرباني وکړئ زموږ خان کلیک چینل همدا اوس سبسکرایب کړئ، ورسره خوا کې د ګنټې نشان هم ووهئ چې په آینده کې زموږ د هرې نوې راتلونکې ویډیو خبر تاسو ته درکړل شي. تر بلې ویډیو راته اجازه راکړئ. په خدای مسپارم. د لوی الله په امان.